والذاکرات. د الله تعالی ډیر یادونکي نارینه او ښځینه. په بل ځای کې الله رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا. ای مؤمنانو الله تعالی ډیر یادوي، ځکه په دې سره ستاسو روح ته سکون حاصلیږي، ستاسو زړونو ته اطمینان حاصلیږي او په دې سره تاسو حلاله روزي ترلاسه کولی شئ. همداشان الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي وسبح بحمد ربک بالعشي والابکار. سهار او ماښام د خپل رب له ثنا او ستاینې سره د هغه پاکي بیانو. همداراز الله رب العزت په خپل کلام کې په بل ځای کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر الله. ای مؤمنانو ستاسې مالونه او اولادونه د تاسې د الله رب العزت له یاده غافل نه کړي. ډیری کسان دي چې د دنیا محبت او د مالونو محبت په زړونو کې ځای نیولی الله یې هیر دی. ډیری کسان دي چې د اولادونو محبت په زړونو کې ځای نیولی الله یې هیر دی، د الله نه غافله دي. الله تعالی فرمایي واذکر ربک اذا نسیت. او کله چې خپل رب در څخه هیر شي نو بې له څه ځنډه یې رایاد کړه. همداشان الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي ومن اللیل فسبحه وادبار النجوم. د شپې هم د الله رب العزت پاکي بیانوه او کله چې د شپې په پای کې ستوري راګرځي په هغه وخت کې هم الله یادوه. همداشان الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا الله کثیرا لعلکم تفلحون. ای مؤمنانو کله چې له کومې ډرې سره ستاسې مقابله وي نو کلک ولاړ اوسئ او الله رب العزت ډیر یادوئ. هیله ده چې تاسې ته به بری در په برخه شي. نو د دښمن په وړاندې د بري لوی لامل د الله رب العزت ډیر یادول دي. د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابي هريره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمای كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في طريق مكة فمر على جبل يقال له جمدان فقال سيروا هذا جمدان سبق المفردون. قالوا وما المفردون يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مکې مکرمې پر لار روان نو په یو غره باندې تیر شو چې هغه ته جمدان ویل کېده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ویل سیرو هذا جمدان سبق المفردون. زیدا جمدان دی، مفردون به تر ټولو وړاندې جنت ته درومي. یارانو یې وپوښتل، صحابه و کرامو پوښتنه وکړه یا رسول الله له مفردون څخه مو هدف څوک دی؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمایل هماغه نارینه او ښځې چې الله رب العزت ډیر یادوي. همدارنګه په بل حدیث کې راځي یو سړی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغی او ویل ای د الله رسوله د شریعت احکام ډیر زیات دي او ما عمر خوړلی، نو ماته یو داسې عمل وښیه چې په هغه کې ورننوځم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل خپله ژبه د الله تعالی په یاد تل لمده ساته. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې خپل ژبې د الله په یاد باندې لمدې وساتو. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شو. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارم.
پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. په عبادت بیا تېروئ مؤمنو، څومره سپېڅلی سپین کلام دی، د ژوند ایمان بیا جوړوئ مؤمنو. ژوند د الله یو ستر انعام